نن سحر د پولیسو او د غارنګي د امنیتی ځواکونو په وینا بنو چاونه باندې یو ځانمر کې بریچ شوی دی. د دوی په وینا د بارودو ناټک گاډي د چاونه دیوال سره جګړه ول شوی دی. خو دا سحر وختي د منځونو په وخت باندې سکم 15 بجې او وخت و چې دغه بریچ شوی دی. چې هغه په نتیجه کې تر اوسه پورې چې کم معلومات دي دوی وایي چې په هغه کې اته عام خلق دا ژوبل شوي دي. په اته ژوبلو کسانو کې شپږ مېرمنې دي، دوه سړي دي. په شپږ مېرمنو کې هم درې هغه مېرمنې دي چې په یو ګاډي کې دوی وایي چې روغتون ته روان ول چې دغه وخت برید شوی دی. بیا هغې نه پس ډزې شوي دي. دغه درې واړه په ډزو باندې لګېدلې دي چې ژوبل شوي دي. وایي دوی وایي چې پېښور ته منتقل کړه او نور یې په بنو کې په روغتون کې دي. دې نه علاوه د نور چې کوم کسان دي دوی وایي چې دا مختلف د کورونو چتونه یا شیشې دا پرېوتې دي، په هغې باندې ژوبل شوي دي. د ځایي خلکو په وینا دغه چاودنه دومره زورداره وه چې تر لرو لرو پورې اوازونه هم اورېدل شوي دي او نږدې ودانۍ ته هم تاوانونه رسېدلي دي. په بازار کې ځای په ځای د بینکونو او دغه رنګې د ودانۍ شیشې راغورځېدلې دي، سیلینګونه یا چتونه هم پرېوتې دي. امنیتي چارواکي وایي چې په چاونه کې دننه آپریشن کلیرنس روان دی. په هوا کې هلیکاپټرې هم ګرځي او تر ډېر وخت پورې دغلته کراس فایرنګ یا ډزې چې کوم اوازونه وو د ډزو هغه هم اورېدل. اوس هم وخت په وخت لږ لږ ډزې کېږي، خو امنیتي چارواکي ذرایع دا راپور ورکوي چې اوس آپریشن کلیرنس روان دی. او بل طرف نه د امنیتي ځواکونو د ژوبلو یا د مرګ څه داسې راپورونه نه دي راغلي. البته عام اته کسان چې کم دي، په هغې کې شپږ مېرمنې دي، په دغه کې ژوبل شوي دي. دا چاودنه د بنو کینټ سره شوې ده. بنو چاونې دیوال سره دغه د بارودو ناټک ګاډۍ ته دوی په وینا جګړه ول شوې ده چې د بنو چاونې طرف ته تلونکي دغه لارې ته سمې نه چې دا اوس تړل شوي دي. تر اوسه د دې برید مسؤلیت کومې وسله والې ډلې لا په غاړه نه دی اخیستې.